زما عزت مندو دا یو سوچ او یو فکر چې چاته الله نصیب کی مونږ ته نه دی نصیب یاد ساته ما تا تاسو ته دا سوچ نه دی نصیب چې د قیامت پر ورځ به زما څه حال قیامت کې به څه کیږي ام المؤمنین حضرت عائشه صدیقه د ټولو مؤمنانو مور حضور علیہ السلام یو ځل کور ته راغی بی بی عائشه جاړي ما ته خیال دی بی بی عائشہ جاری حضور علیہ السلام کے تپوسو کا یا حمیرہ اے زما محبوبی او زما قرودانی ما یوب کی سد جڑی ولی جاری اللہ ام المؤمنین ورد فرمائی یا رسول اللہ دا قیامت ورد میں جڑی اللہ محبوبہ دا قیامت ورد میں بتاسو دا خپل بی بیانو سفارش کوئے دا خپل اہلو دا اولاد تپوس با کوئے خپل بیبیانو تپوس بکوی سوال یو محبوب کبریا صلی الله علیه وسلم او تو فرمایل خبر لک شان کولو غوګونو سره وره د عمل پنیت باندې وره الله دې اول ما ته بیا ته زحمت وکړي خبر یاد کې وی بیبی دری وختونه خدا سری دری ټیمونه دا سری چې په هغه کې به څوک هم څوک نه یادای چا ته هم څوک یاد نه تمه په خبره پیښه چاته با سو کم یاد نه درې وختونه داسې دي درې ټیمونه د قیامت پر ورځ داسې دي چې څوک بم څوک نه یادای الله محبوب کم وختونه دي کم وختونه دي چې څوک به پکې څوک هم نه یادای حضور علیہ السلام ورته فرمایل بی بی یو د میزان په وخت کې به څوک نه یادای چې کله اعمال تللې کیږي نو دغه وخت کې به چاته څوک هم نه یاد د وزن د اعمال په وخت کې چې کله ستا عمل تللې کیږي په دغه وخت کې به چاته څوک نه یاد بس هر سړی د هر سړی خپل کار وای پلار زوی خزا مقتدیان مولا استاد شاګرد څوک به څوک نه یادای کوم وخت چې کله د اعمالو طول کی فمن ثقلت موازینو الله چې د چا تلل درانه شو فولاک هم المفلحون الله دا کامیاب ومن خفت موازینه چې د چا نیکې کمی شوې فولاک الذین خسرو دغه خلک دي چې تاوان یې وکړ غرق شو لاړه دې وخت کې به څوک د چا تپوس نه کوي یو دا شو او دویم چې کله عمل نامی والوزی عمل نامی په هوا کې والوزی نو هر انسان تبا خپل عمل نامه په لاس ملاویږي دغه وخت به څوک نه یادای ها ها نو بی بی عائشه فرمایي د الله پیغمبره تاسو خپل بی بیان او خپل بچی به یاد وي وی بی بی درې وختونه داسې دي چې باغی کې به څوک هم څوک نه یادای یو وزن د اعمال وخت او دویم د تقسیم د عمل نامو په وخت کې څوک به څوک نه یادای پلار ته به زوی نه یاد زوی ته به پلار نه یاد خزه ته به خاون نه یاد خاون ته به خزه نه یاد څوک به څوک نه یادای او دریم چې کم مقام دی چې باغې کې به څوک نه یادای نو هغه په پولیس سرات باندې پورې وتل دی د پولیس سرات د پورې وتو وخت کې به څوک نه یادای عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه فرمایي حضور علیہ السلام نے میو زل تپوس الله محبوبه د قیامت پر ورځ باندې خاطر لزرقام دی او په عربونو په کربونو په دمونو مخلوقات دي دا الله محبوب زبا پکې تاسو کم ځای ګورم الله اکبر زبا پکې تاسو کم ځای تلاش کوم الله دې د خپل محبوب شفاعت نصیب کی ها حضور علیہ السلام ورته فرمایل عبد الله زماد پسې درې ځایونو کې ګورا درې ځایونو کې بزتا ته ملاويګم زبا تکي ولاړ یو چې کله زما د امت اعمال تللې کیږي دغه ته بده ولاړ بل د الله پیغمبر کې دغلته نه وینو بیا به څه کوم
زماده اعمال بوخی گچری تاسو دغل تنوی بیا بس کوم وی بیا می پولیس رات سره ګورا پولیس رات سره می ګورا وی ک دغل تنوما دغل تنوی الله محبوب ک دغل د ملاقاتونو شو بیا بم کم ج ګورم وی بیا می په حوض کوثر باندې ګورا خپل متن به راضی او په خپل لاس بولا د جنت شراب ور حوض کوثر ور الله دې حضور علیہ السلام اتباع نصیب کړي.